Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The program Pukhtani Sir Azim Irfan Khan the Nanna Pinzadir Shkala Mahki Yanepa Nahama Parore Kal Uniso Chorosi Ki the Haga Wak Dictator General Ziaul Hakap Unusiano Ki Patalbat and Zimunubani Pabandiani Lagawelewe Oh Daga Ekdam Khilaf Nan Papura Pakistan the Pakistan Po Ateish Harunuki Daga Talbat and Zimuna Rauti Hakipal Etejaj Rekartko Dahu Daga Yom Taliban Mahitragalechi Patalbat and Zimunubandi Lagawelechi Pabande Lyriclechi Padak Labandi Siasi Jumatuno Pal Pegamat Hum Workeruch طلبہ یونین د بحالے په حق کی دی دغه نام مخ کې چې په کال 1988 کې د بنزیر بوټو حکومت راغې نو هغه د طلبہ تنظیمونو باندې دغه پابندیانې ختم کړې خو درې کال بعد دغه فیصله په عدالت کې چیلنج شو او سپریم کورٹ 1993 کې په طلبہ تنظیمونو باندې اوزل بیا پابندیانې ولګولې په دغه عقل باندې دغه طلبہ تنظیمونو مختلف یونینز سي کم د ریسک په لې کمی خبرې کوي په یونسیانو کې چې کم حالات روان دي هغه وی چې دغه پابندیانو لګولو باندې ډیر زیات مشکلات سره هغی مخدی بداخله باندې خبرې کو چې کم طلبه تنظیمونه نن راوتیو په سړکونو باندې هغی مظاهره کولې دا هغی خپل حقوق دي دا هغی مطالبه کوله او بیا په 14 اپریل کال 2014 کې د مردان عبد الله خان یونیورسيټي کې چې کوم یو ډیر زیات دردناک واقعیا مخه ته راغلی و د مشال خان قتل کیس چې د کم ظلم هغه ښکار شه او ریاست ادارو هغه ته تحفظ ور نکړې شو نو دا هغی سوک قصوروار دي دا هغه په قتل کې ککړ خلک هم گرفتار شي او سزا هم ملاو شي خود هغه شانتو دغه شانتي واقعاتو هغه تدارک د پاره دغه لپاره لای حمل اوس پوری جوړ نشو طلبه تنظیمونه یو دا سوال هم پورته کوي چې په نوسانو کې ډیر زیات کرپشن کیږي او کم انتظامیا چې دا نو هغه د اواز او چټولو په ځای د هغه خاموش کولو باندې خپل کردار ادا کوي یا په هغه باندې دباو راوړي د هغه نه علاوه د جنسي هراسمنت کم کیسونه شي مخه ته راغلي دي طلبه تنظیمونه دا مطالبه هم کوي چې د هغه د تحقیقات وکړي شي په کال 2014 کې د سنټ نه هم یو قرارداد پاس شو او هغه دغه مطالبه کړې و چې طلبه تنظیمونه باندې کوم پابندیان لګولې شوې دي هغه د اوچت کړې شي خو باوجود د هغه چې په هغه فیصله باندې اوسه پورې عمل درآمد ونه شو په دا غلبه باندې به خبرې کوو چې کوم نن طلبه تنظیمونه مخې ته راوتي او د مختلفو طلبه تنظیمونو عہدیداران موږ سره په سټوډیو کې ناست دي زه غواړم چې د هغوی د یو تعارف وکړم او د هغې نه بعد دغه مطالباتو په حق لباندې د هغې چې کوم تحریک شروع کړی دی د هغې په حق لباندې به د هغې نه پوښتنې کوو موږ سره سټوډیو کې موجود دی د اسلامي جمعیت طلبه ناظم کیمپس پېښور یونیورسټي اول شیر صاحب ډېره مننه اول شیر صاحب پروګرام کې وخت راکولو موږ سره د پښتون اسف صوبائی صدر وسیم خټک صاحب هم موجود دی ډیر مننه وسیم خټک صاحب موږ سره سوریو کې د انصاف سټوډنټ فیډریشن جنرل سیکرټری انعام خان هم موجود دی ډیر مننه انعام صاحب پروګرام کې وخت راکولو تر علاوه موږ سره د پی ایس ایف سیکرټری انفارمیشن وقار خټک صاحب هم موجود دی ډیر مننه وقار خټک صاحب پروګرام کې وخت راکولو ټولو طلبه تنظیمونو دغه عہدیداران ناسي دا غي سره مونږه پښتنې کو دا غي کم کم مطالبات دي په یونیورسيټانو کې کم مشکلات دي ته مخه دراغلي دي او چې کم دغه تحریک شروع شوی دی پوره پاکستان په سطح باندې او دا غي سوار لس مختلف مطالبات مخه دراغلي دي هغه هم تاسو وړاندې کړو خو نن صوبایي وزیر اطلاعات شوکت یوسفزی صاحب هم یو ویډیو بیان مخه دراغلي دي چې هغه په دې خبره باندې طلبه تنظیمون چې کوم احتجاج کوي هغه وی چې دغه یونین دی بحال شي او زه د هغه په حق کې هم د سره وفاقي وزیر فواد چودري هم دغه په حق کې بیان ورکړی دی شوکت یوسف زی سوئی هغه ورو طلبه یونینز کی بحالی کا میں خود بھی حامی ہوں اور میں ماضی میں خود بھی اسٹوڈنٹ لیڈر رہا ہوں اور آپ دیکھیں کہ اسٹوڈنٹ لیڈرز جو ہے وہ پاکستانی سیاست میں بھی انہوں نے بڑا اہم رول ادا کیا اب تک اور ماضی میں کچھ غلطیاں ہوئی ہیں اسٹوڈنٹس یونینز کے اندر جس کی وجہ سے اس پہ بین لگایا گیا لیکن ان غلطیوں کو درست بھی کیا جا سکتا ہے کیونکہ جو اسٹوڈنٹس کے مسائل ہوتے ہیں وہ یہ تنظیمیں بہتر طور پہ حل کر سکتی ہیں اور جو منتخب ہوں گی تو وہ زیادہ بہتر رول ادا کر سکتی ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تو کوئی یہ معاملہ زیر غور نہیں ہے نہ حکومت اس پہ کوئی ابھی تک اس پہ غور کیا ہے یا بحالی کا کوئی فیصلہ ہوا ایسے کوئی بات نہیں لیکن جب یہ بحث چھڑی ہے اور میری رائے لی جاتی ہے تو میں ہمیشہ سے اسٹوڈنٹس یونین کی بحالی کا حامی رہا ہوں اور اس کی وجہ بھی یہ ہے کہ وہاں سے جو لیڈرشپ بنتی ہے پڑھی لکھی لیڈرشپ اور جب وہ پاکستانی پالیٹکس میں آتی ہے تو اگر آپ گنے چنے لوگوں کا نام لیں تو ان کا بڑا امپورٹنٹ رول رہا ہے اور وہ زیادہ بہتر پرفارم کر سکتے ہیں
د دنیا په جمهوری ملکونو کې چې کوم ځای کې یونیورسيټي دی هغه کې طلبه تنظیمونه دي هغه د خپل حق لپاره आवाज اوچته خو بد قسمت نه پاکستان کې 13-15 کالونو په هغه باندې پابندي لګولې شوې ده د هغه د وجه نه هغه شانتي په سیاسي میدان کې لیدرشپ هم مخې ته نه راغله او د سروې رپورت تر مخه چې کوم الیټ کلاس دی زمونږ د ملک هغه نه غواړي چې د سټوډنټس کې دغه شانتي لیدرشپ مخې ته راشي ځکه چې سروې شوی او په هغه کې د پاکستان قومي اسمبلی سنټ ټولو صوبایي اسمبلو کې چې کوم غړي کوم خلک ناست دي هغه زیات تر سرمایدار سرمایکار خلق دي او هغه دغه یونین نه کم راغلي دغه خپل باندې هم خبرې کو چې کوم مطالبات دي کوم احتجاج نن کېدو هغه خپل باندې بنیادی مطالبات نقطه جاری کوم چې هغه سدي ول شر صاحب ولنه پښتون استاسو نو کوم اساس وروختي خبرې او شتاسو چې مونږه د احتجاج کې شرکت نه دی کړې آیا چې دغه کوم مطالبات هغه کې تاسو دغه سره اتفاق نه کوي یا تاسو شرکت نه کول وجه سو بسم الله الرحمن الرحیم جی اسلامی جمعیت طلبہ د پاکستان په تعلیمی ادارو کې کارکون کې رټولو نفعال تنظیم دی اسلامی جمعیت طلبہ د ټولو ستاسو سوال جواب درکول نه مخکې ز تاسو ته خبره کلیر کوم ډیره د بدقسمتۍ خبره ده او په دې باندې چې د پاکستان کې چې کله مخه په طلبه تنظیمونو یا په یونین باندې بحث کیږي نو په طلبه یونین کې او په طلبه تنظیمونو کې خلک فرق نه کوي په پاکستان کې په طلبه یونین باندې پابندي په 1984 کې څنګه تاسو وی په 9 فروری 1984 کې لګیدلې و دا غي نه پس پټسي کې یونین بحال شو بیا بین شو سن په خو د وږي دا غي نه پس د اسلامي جمعیت طلبه پر ریډ پټیشن باندې په 1992-93 کې په دې باندې پابندي چوته شو په پاکستان کې په دې وخت کې د طلبه یونین سټیټس دار چې په طلبه یونین پابندي نشته د طلبه تنظیمونو مطالبه دار چې د طلبه یونین الیکشن دی وشي او دویم سیس چې کوم دی هغه طلبه تنظیمونه دي اسلامي جمعیت طلبه دا پښتون سټوډنټ فیډریشن دی پیپلز سټوډنټ فیډریشن دی نور چې کوم مختلف تنظیمونه دي د سیاسي جماعتونو سازمانونه دي هغه په تعلیمي ادارو کې کار کوي نو طلبه تنظیمونه په دې وخت کې په تعلیمي ادارو کې خفعال دي او هغه خپل کار کوي ستاسو سوال طرف تر ازمه چې کوم د احتجاج شوه دی نن د طلبه یګیتی مارچ په نوم باندې په ټول پاکستان کې شوه تاسو د تیش خرو نوم واغسته دا د دې 13 هفتو دوه هفتو راسي په فیض احمد فیض فیسټیوال نشور شوې دی ولته کې ناری او سوسټونټان واله او دغه نه بس غي بیا فیصله وکړه چې موږ په 29 نومبر باندې روزو په ټول ملک به احتجاج کو د دې رټونو چې کوم بنیادی مطالبه واغه د طلبه یونین و اسلامي جمعیت طلبه د طلبه یونین حواله سره اصولي موقف لري کله طلبه یونین حواله سره طلبه تنظیمونه روزي کغه د لیفت سره تعلق ساتي کغه د رائټ سره تعلق ساتي کغه پروګرسیو دی او کغه ارسوکتی اسلامي جمعیت طلبه د خبرې سره بالکل د موږ حمایت کو شیدا دی اسلامي جمعیت طلبه په دې کې ولي سوانه غستا اسلامي جمعیت طلبه په سپتمبر نواله تاسو ته مو وی دسمبر پورې یو خپل پورا چکم کمپین دیغه چلی اغه د زل د پہچان پاکستان په نوم باندې ده د سپتمبر کې د داخله مهم نه شروع کیږي د داخله سټالون نه شروع کیږي او په دې وخت کې د نومبر په میاشت کې د اسلامي جمعیت طلبه په ټول پاکستان کې په تعلیمي ادارو کې سټوډنټ ایکسپوز روان دي چې اغه سټوډنټانو ته په تعلیمي ادارو کې هم نصابي سرگرمې کو کریکولر اکټیویټیز پیرا کریکولر اکټیویټیز د یو پلیټ فارم ورکولو کوشش ته چې اسلامي جمعیت طلبه د طلبه یونین اغه کمې په تعلیمي ادارو کې پوره کولو د خپل هڅه پوري کوشش کوي اسلامي جمعیت طلبه پښتنه کوم چې کوم جدوجہد تاسو هم کوي کوم پروګرس او سټوډنټ یونین یا سوم د تنظیم مخه ترغله د هغه هم کې ټول خلکو باغی کې برخه واغسله نو هغه تحریک کې یو ځې شي مطالبات ټول یو دی نو هغه به نور هم صحیح طریقې سره هغه مسلې حل شي اوسم کټک سپتا اوس بنن هغه کې شرکت هم کړو س بنیادی نقطه هغه دا چې صرف الیکشن وشي ځکه چې کم په هغه ټایم کې پابندیان لګیدو کومې خبرې مخې ته راغلې ونیو خبر به کې دا هم و چې سټوډنټ سیری نو هغه په یونیورسيټانو کې تشدد ته فروغ ورکړي الان کې چې دا غي بیا نور خبرې راغلې دي خو آیا واقعي بیا د سټوډنټ یونین د بحال کې بحال شي نو په یونیورسيټانو کې به هغه افراطفري هغه ماحول به نور هم خرابيږي ټول ناور خو زه د مشرق ټي وي مشکور یم چې موږ له موقع راکړو په دې عامه موضوع باندې د خبرو کولو یو چانس راکو ټول ناول خو څنګه چې تاسو ول د سټوډنټ یونین والے سره نو کومګه د نړۍ وګورو د نړۍ مختلف ملکونو وګورو نهایی کې سټوډنټس یو اهم کردار ادا کړی دی او بیا کومګه دا وایي چې د سټوډنټ یونین د جمهوریت نصری ده نو دا به هم کم نه وي چونکه هم دې تعلیمي ادارو نه چې کله الیکشنز وشي هم دا خلک کومګ نن سبا د پاکستان په پارلمان کې وګورو کومګ د پارلمان نه بار وګورو نو هغه خپل یو مثبت رول ادا کوي سو پر چې تاسو د تشدد خبره وکړه
چونکہ پختون اسٹوڈنٹ فیڈریشن دا بادشاہ خان بابا دا عدم تشدد دا فلسفی لاندے کار کئی نو بیا مونږ کله هم د داسې سواکې راغلی دا مونږ د هغې مخنیوی هم کړی دی او یو خپل یو سټانس هم هغې متعلق واضح ایښی دی. بله خبره تاسو وکړه چې بیا ای سره آیا تشدد زیاتیږي؟ تشدد چې سټوډنټ یونین بحال شي الیکشن وشي د هغې یو خپل کوډ آف کنډکټ وي، یو خپل طریقہ کار وي، یو خپل مشر وي، یو خپل باډی وي. چې کومې مسالې وي هغه ملګری لاړ شي، هغه مسالې هغه تنظیم یا هغه صدر هغه سیکرتر ته کی دي، هغه مسالې بیا هغوی د سنډیکیټ په میټینګس کې روچتوي، نو هغه تشدد بیا مخنیوی وشي، سرحده پورې کم شي. خو چونکې دوی بیا بندیز لګولی دی په هغه باندې، یو پراپر فورم نشته، یو پراپر هغه هم نشته دی، بیا دې کې بیرونی عناصر هم ملوث شي چې هغه دا کم تعلیمی ادارې ماحول چې خرابې طرف ته بوځي. مونږ یو ذمہوار تنظیم یو په دې صوبه کې، بلکې په دې ملک کې یو د سټوډنټان د حقوقو دپاره یو مهم رول مونږ ادا کړی دی، که هغه په هر هغه وي، که هغه په تعلیمي ادارو کې وي، که د تعلیمي ادارو نه بهر وي. تاسو کا د اول شیر بای تو معلومات وي دي په کې خپله هم حصه غشته چې یو کال نیم وړاندې مونږ په پېښور یونیورسټۍ کې یو مظاهره کړې وه، یو درنه سټین هم کړی و. په هغې کې تاسو یقین وکړئ چې هغې کې ایون سنگل ګملا هم نه ده ماته شوې، لکه دومره پورم نه، دومره پورم نه طریقې چې په هغې کې مونږ باندې لاټي چارج وشو. هغې فیصله به هم خبرې کوو کوم پېښور نوسته کې چې دغه واقعه مخې ته راغلې وه، هغه په صوبایي اسمبلی کې هم ډسکس شوه، یو کمیټي جوړه شوه، دغه کمیټې رپورټ مخې ته راغی. بیا د یونیورسټۍ انتظامیه چې کوم په هغې کې کوم خلک بچ کول، کوم هغه ټول په هغې باندې به هم خبرې کوو. انعام صاحب، تاسو هم جنرل سیکرٹری دا آئی ایس ایف، چې کوم دغه احتجاج شوی دی، کوم مطالبات دي مختلف مخې ته راځي، او تقریبا ټولو یونیورسټیانو هم دغه یو مطالبه مخې ته راځي، پابندیان لري کې یا په فیسونو کې ډېر زیاته اضافه کیږي، هغه تاسو وایئ چې په هغې نظر ثانی وشي، څه وایئ؟ آیا دغه ټول مطالباتو سره تاسو اتفاق کوئ؟ او نن تاسو چې کوم هغه احتجاجي مظاهرې شوي وي، هغې کې شرکت کړی و آئی ایس ایف؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ای کا نابود و ای کا نستعین د ټونو نومنه جی تاسو ډیره مهرباني، شکریا چې موږ هم ټایم راک او نومنه خبره تاسو چې کوم اوګه د سټوډنټ یون حواله سره، چون کې پروگرام د سټوډنټ یون حواله سره دی، د انصاف نو فیډریشن په موټو کې موږ عمره صحیح زم باندې چې کوم دی ا کنستټیوشن چې کوم دی جوړ کړو بای موټو کې چې کوم دی زم غړو منه خبره چې کوم دا وا چې سټوډنټ یونین بحالی هم چاہتے ہیں، یہ ہمارا آئینی حق ہے. دا زم په کنسټیټیوشن کې چې کوم نه کلیئر کټ دی، دا هغې نه علاوه چې کوم دی کوم چې د ننۍ ایکټیویټي حواله سره زم بې شکه د کم زم د کیمپس ملګري دي، پشاور یونیورسٹی والا اګریکلچر ملګري دي، هغوی پکې چې کوم نه شرکت هم کړی دی، او نن تاسو زم کلیئر کټ چې کوم نه جواب هم درغی زم د ګورنمنټ طرف نه چې کوم دی د شوکت سزئی طرف نه. دا موږ ابله ورځ تقریبا یو هفته مخکې چې کوم دی زموږ سی ایم صاحب سره پروګرام و، او پای کې زه خپله هم ناسوم سی ایم صاحب سره ڈسکس کړی دی چې 18 تمیم لاندې چې کوم دی اختیار صوبائی گورنمنٹ راغې، نو لہٰذا موږ له پکار چې موږ سٹوڈنٹ یونین بحال کو. او په دې وخت کې تاسو ته ټوله امپورټنٹ خبر وکم سلیم بھائی، زموږ صوبائی چې کوم سره دی شاید خټک هغه نن ناسته چې کوم دی فیڈرل کې ایم این اے دی، مرا صحیح زموږ بانی چې کوم دی هغه په فیڈرل کې منسٹر دی، نو زموږ خپل ځان دا کوشش خان صاحب سره زموږ په 2012 کې چې کوم دی تقریبا 22 اپریل کو 23 اپریل باندې زموږ ملاقات شو، او موږ خان صاحب سره یو خبره کړې وه چې یاره زموږ له پکار دی چې موږ د سټوډنټ یونین بحالیت لپاره چې کوم دی خبر وکړو، آواز وکړو. موږ سره خان صاحب چې کوم دی کمیټمنټ کړو، ابل بروز موږ ناستو یو ځای چې کوم دی شاید خټک زه مینا خان زموږ ملګري تنظیمي د کلیئر کټ خبره کړې وه چې یاره سټوډنټ یونین بحالول پکار دی، د هغې لپاره چې کوم دی سټرګل کول پکار دی، او ان شاء الله زموږ سوچ دی چې کوم دی کوو. بل خبره داسې چې کوم اوګه د اګریکلچر یونیورسٹی حواله سره، نو د سټوډنټس رائټ دپاره زموږ د انصاف نو فیډریشن چې کومه موټو دا جسټس ټولرنس او نالج چې کوم دی موږ سټوډنټ دپاره چې کوم دی همیشه خپل ځان مخې کړی دی، او همیشه موږ د سټوډنټ رائټ دپاره چې کوم دی خبره کړې ده، دایره لپاره چې کوم دی آواز کړی دی، ایم ٹی ایم چې کوم دی اګریکلچر یونیورسٹی کې چې کوم دی جوړ شو، دا غي لیډنګ چې کوم دی زموږ اقبال داوړ کول، سی ایم صاحب سره چې کوم دی باقاعده چې کوم دی کمیټي چې کوم دی کېناستا، تاسو خپل وی چې به سپلای کې چې کوم دی باندې باسو شو، ان شاء الله تعالی انکوائری به کمپلیټ شي، تاسو به خپل ډو ګور ان شاء الله تعالی. صحیح.
وقار هټک صاحب تاسو چې د کومه پارٹی سره تعلق دی پیپل سټوډنټ فیډریشن دا غي موږ ذکر وکړو چې کله بنظیر بټو 1988 کې اقتدار کړاله هغه یونین بحال کړل 1993 کې بیا سپریم کورټ هغه باندې پابندي ولګوله 2008 کې بیا یوسف رضا ګیلانی چې راغی نو هغه بیا پاولنی خپل خطاب کې ویلو چې سټوډنټ یونین به بحالوم په دغه دوران کې سې الیکشن هم شوی وي هیڅ قسم د ناخوشګوار واقعا مخې ته نه راغلي دا سند حکومت پیپلس پارٹی حالت چې دی نو هغه باقاعده په اسمبلی کې دغه اعلان کړو چې دی حوالے سره هغه یو قانون راوړي او هغه پاس کړي دغه نن مظاهره شوی وا هغه کې پیپلس پارٹی تاسو چې کوم آی ایس ایف وینګ دی هغه شرکت کړو بسم الله الرحمن الرحیم ټول نه پہلا ډیر مننه دا مشرق ٹی وی چې هغه موږ ته دعوت راکو او دمر اهم ټاپک باندې نن هغه پروګرام ارینج کو پہلا خبره خدا چې پیپل پارٹی چې کوم دا هغه بنیاد چې کوم دی بټو صاحب چې کلا کېدلو نو هغه هغه پہلا سټوډنټ وینګ جوړ کو هغه نه پس چې کوم دی هغه سټوډنټ وینګ چې کوم وو هغه چې کوم موشن وو هغه چې کوم احتجاجونه وو هغه چې کوم پولیټیکل اکټیویټیز وې هغه نه پس چې کوم دا پیپل پارٹی په وجود کې رااله بیا هغه نه پس چې کوم دی دا 1973 چې کوم جوړ شو په دې کې چې کوم موجوده اخ ټیم کې پارٹی وې مفتی محمود صاحب شو دا نورا قضی صاحب شو جماعت اسلامی والا پیپل پارٹی نورا د کوم پارٹی اخ ټیم کې موجوده وې این پی نو هغه چې کوم دا غا این جوړ کو په ا کې پراپر سټوډنټ یونین چې کوم دی هغه ټریډ یونین سټوډنټ یونین دا چې کوم دی دا په اینی حق یو ورکو چې سټوډنټ په کیمپسو کې په یونیورسيټو کې په تعلیمي ادارو کې په کالجونو کې به د خپل یونین وی نو هغه به چې کوم دی سټوډنټانو حق ته پر جنگيږي هغه د پر بکار کې هغه به ذمہ دار وي کچې هغه سره غلط سټیپ اخلي نو هغه به هم ریسپانسیبل دی کچې هغه سره ټیک سټیپ اخلي نو هغه به هم یونین صدر چې کوم می هغه به لیډینګ کی او انتظامیہ مہ تبدا سیزونہ کی دی پر سینیٹ میٹنگ کیا ہو آگے سنڈیکیٹ میٹنگ کیا ہو تو پراپر یو آفیس ملے دو خپل گاڑے بہ عورتہ ملے دو نو آ سیزونہ بکے دل نو اگے نہ پس چھ کم دے کلا ضیاء الحق دور راغوں کم مرشلہ راغلا نو اے کہ چھ کم دے دا سیزونہ بین شول 1984 کی سنہ ہو کوارے وکے جوڑے کڑے لیش ویا را لے نو دا سیز چھ کم دے سوڈن یونین چھ کم دے دا بین شلو پتلی میں اداروں کے نو دا زمون یو عینی حق تے نہ بس بنظیر بٹو پٹا سی کرالا اگے بیا بحال کو خو بیا چې کوم دی او هغه چې کوم دی هغه هغه شانتی هغه اسٹوڈنٹ یونین چې کوم دی په هغه کې بیا بین کو پتر 1993 کې عدالت سپریم کورٹ بین کو نو هغه چې کوم دی هغه سره ریسٹرکشن پې کېدل چې د صدا سره غلطۍ دي او خاطر چې او تاسو موږ دی باندې خپل رائے وساسو هم اخلا ما خو یو د می طرف ته ځو یو ډېر شاندار مو پروگرام کې بیا هر کله اول شیر صاحب انسانو هغه باندې خبرې روانې دي خو یو خبره ده چې مخه تکم راغلي دا کوم د مطالبات مخه ته پراتی دي چې مشمار تقریبا څه سوار لستی ایو واقعي انسانو کې کرپشن کې چې کوم یونیورسيټي کې تاسو یې یاد کوم سره تاسو واسطه ده کله ټول پاکستان خبر نه کومګه زه به تاسو ته دا خبره دی یو عدالت شمار نه ومه په پیښور یونیورسيټي کې په دې وخت کې شپږ سوه او دیش نس یو استادان دي کم ته چی فیکلٹی ممبرز ویل کیږي ټیچنګ سٹاف چوت ویل کیږي د هایر ایجوکیشن کمیشن د قانون لاندې با په پیښور یونیورسيټي کې د 1:1.5 په تحت په پیښور یونیورسيټي کې به 900 یا 1000 نان ټیچنګ سٹاف وي خو په پیښور یونیورسيټي کې په دې وخت کې 3200 نان ټیچنګ سٹاف ته د دې مطلب دا دی چې په پیښور یونیورسيټي کې کوم نان ټیچنګ سٹاف ته د ټیچنګ سٹاف سره په وګونه ریشو کې دي د دینه وتا اوستا د کرپشن پتو لګي په پیښور یونیورسيټي کې په دې وخت کې مو خداسي افسران شته دي چې غي د چیف منیسټر انسپیکشن ټیم د گورنر انسپیکشن ټیم د نېشنل اکاونټیبিলিটি بیرو د ډیپارټمنټل انکوایریز د لاندې خو غي په پیښور یونیورسيټي کې په گریډ 20 او گریډ 19 سو کو باندې ناشتي ٹھیک ته جی دغه حال د پیښور کیمپس د نور یونیورسيټانو د پیښور کیمپس چې د کمی بهر د کیمپس نه بهر پراپرټیان دي کاغه د ازاخیل ګارډن دي کاغه په 400 کې پراپرټیان دي کاغه چې د په دغه کې دي چې کم پیښور سره خوښه مضافات علاقې جاتي په دې کې دي په غي کوم کرپشن شته دي د دې کرپشن د ټولو نغټه وجدار چې په دې د حکومتونو چې په یونیورسيټیز باندې کم چک ته چې کم واسیانس لر لګي هغه په سیاسي بنیادونو باندې لګي موجوده وخت کې هم زموږ په صوبه کې کم واسیانس سره لګیدلې دي دغه خو شروع شي تحقیقات شروع شي دی افسر خلاف خبرې شروع شي
خو پغی کی حکومت بدل شي او سیاست بدل شي او هغه هر سچ کم دنو سرخانی ته لړ شي نو دا مت اصل یو مثال درک پدخ کسي پسونو کې سونه دخ کسي دا سیکرسي کې تاسو وګوري د پیپر دا چې کم نمونه دی واغستل نو د سه خلکوم چې جی پيورز باندې غیر صدور سور پیپر رین شي وي دي د تو مخ یو انټلیکچوال کرپشن ویل کیږي مونټری کرپشن همشته دي انټلیکچوال کرپشن همشته دي او د سټوډنټانو خو سره پرسانې حال نشته دي د یونیورسيټي کم سټیچوټری باډیز دي کاغه اکیډمیک کونسل دي کاغه سنډیکیټ دي کاغه یونیورسيټي ڈسپلنری کمیٹیز دی کہاسٹ ڈسپلنری کمیٹیز دی پدی کی اسٹوڈنٹ نمائندگی نشتا زما دا پارا چې کم فورم دغه جوړی بورډ دا سٹڈیز دا چې کم دا دا سیمسٹر ریگولیشنز جوړی دا سیمسٹر دا ایگزام ریگولیشنز جوړی زما دا پارا دا سیمسٹر چې کم سبجیکٹس تیاری زما دا پارا چې دا فیس کم سٹرکچر تیاری فائنانس اینڈ پلاننگ کمیٹی چې کم دا پای کې زما نمائندگی نشتا نو څنګه به مونږ دې پښتنو کو څنګه مونږ پدې باندې خپل یو موقف ورکو رسټورنټانو پای کې سیرای شي څنګه مونږه پښتنه آیا وغي یونیسانو کې کرپشن کیږي یا کم یونیسي کې تاسو سبق نو ویلې دي یا کم سره تاسو واسطه راغلي ده څنګه چې ول شیر به ویل چې دا څه ده چې کرپشن لکه فائنینشیل ہلپ کی او مورلی ہم زبر سے اضافہ کم جدید کرپشن تو ہم لگا نقطہ ورکول پکار دی تیر کال ہیومن رائٹس کی ہیومن رائٹس کمیشن کی 394 کیسز دا سیکشوئل ہراسمنٹ شیو ہو داغے اثر رسوخ توجہ کا بیا دا سرخانے لاندشی بلدی دا فائنینشیل کرپشن خبر اوکڑا زبر کیمپس مثال در کم چې په کیمپس کې پولیس سټیشن خره او دا غي نه علاوه دی 52 یا 58 سمثینګ دی یو سکیورټی سټاف اخته دی چې عسکري سټاف چې هغه هډ چې کم دی هغه ریټایرډ کرنل دی آیا دا زمونږ د سکیورټی ادارې دومره ناکام دي چې د یو پولیس ادارې باوجود دی دسه لکه پرایوټ چې کم دسه هغه دی دا فرم دی ایل دی دا غوړ کوي نو دا هم یو وجہ دا چې خپل کرپشن پټول د پاره دی دا هغه جوړی کړی دی او هغه په مختلفو طریقو باندې یا سټوډنټ هراسمنت کوي تاسو کوم مخ کو رزو ګوري په پېښور یونیورسيټي استل کې د انوایرنمنټل ډپارټمنټ سټوډنټ هو زما په خیال آی تھنک چې بهر نه رالل خلک ورپسې رالل والته غریب سره جاتے کو وهل ټکولو شو نو دا په دې کرپشن سره سره د ادارو باندې سوال هم دی دا کنفرم چي دی چې دی بیا د تنخواګانې د څه شیالي دا تنخواګانې چې کمی دی اهلی داد په دې سټوډنټانو باندې بوج دی کومګه د نور یونیورسيټو هغه ګورو نو دا غي په نسبت د پېښور یونیورسيټي چې کم غدي فیسز دی هغه بل ورځ یو ملګری ارالو وي کمپیوٹر سائنس کی ایڈمیشن کول نو ما ورتل چې څه کول دی هغه ول دا انسٹالمنٹ باندې کول دی نو ما ورتل ولی فیس څومره دی نو پر سیمسٹر فیس چې کم او 1,20,000 ہوا 1,20,000 یو سیمسٹر فیس نو بیا ما ورتل چې دا خو بیا مونږ ته لاړو نو هغه ول چې دا انسٹالمنٹ کیږي نه نو هغه خپل بک یونیورسيټي کې تاسو غوړي یی ته غوړ کړی دی په جربونو کورونه ور کړی دی نوی نوی ډپارټمنټ پکې کولاوي کی په دې باندې چیکن بیلنس نشته په دې باندې د پیښور یونیورسيټي تنظیمونو په دې باندې په نیب کې په احتساب کمیشن کې په دې کې دې باندې دی اپلیکیشن هم ور کړی دی او خبره بیا سرتخانه تلار شي د اصل پښتنه کوم تاسو ټول ورونه مې هم دغه یم پښتنه وی چې تاسو کوم یو تحریک شروع کړو متحده طلبه محاز هغه هغه یو سو رزو د پاره او آیا چې د سومره سیزونو په یونیورسيټي کې روان دي کې فیسونو کې اضافه کیږي کې کرپشن تاسو شکایت کوي دا غیلا به تحریک سوق چلے غیلا به بهر نه سوق راځي کنه هم تاسو د یونین به هغه مخې ته وړي دا به روس ته ما پښتنه وی انعام خان هم دغه خبره ده چې کوم اول شیر به هم هغه طرف ته اشاره وکړه چې وسوم کرپشن کیږي سیاسي بنیادونو باندې وایس چانسلر سړي دغه اپوینټمنټ کیږي کمیټه کې چې کوم خلکو نمونه راغلي دي هغه کوم کیسز روان دي په 20 گریډ او 19 کې هغه وسوم ناس دي یو تاسو غړي چا یو وسوم یونیورسيټانو کې هغه اقربا پر وری شروع ده ټول نه منه خبره خدای دی جی ټول نه غټ کرپشن نه چا په ګورنمنټ کې شوی او ټول نه غټ کرپشن چا په ګورنمنټ کې کیده او دا یونیورسيټي چې کوم نه دونا کمزوري ولې شوی چې دا چې کوم نه ورته کوم اوس فیسونه ولې اضافه کیږي پس څه وجه ادنا برتی نے بھی ہوئی چاپ گورنمنٹ کی ہوئی اگر دس تم ہم معلوم دے دما دارو اسی میں جکم نے خبر ہو کا چہرہ وہ موجودہ وقت جکم نے ہراسمنٹ جکم نے کی کہ وہ داغین علاوہ جکم دے اسٹوڈنٹ مسائل دی دینا مکھ کے تاسو جکم نے دا این پی گورنمنٹ ہو رہی
the NP the government of Maki Chikamne, the Bay Yakamne, the Jumadawa Jimetwa government of Wari, but Aga Waki Chikam is a position. Apadiwak is a position there. Alhamdulillah, Padiwak Chikamne Kumetista, Aga Chikam the struggle gay, Aga Para Chikamne the Giri, but it's for a cool important Kabara. Tar Usapuri. That's what I'm saying. You're the government CM, your minister. The student rights are the same. I'm going to go to the government. The government, the Munchekamne, Awaz, the Kula Parasubnista, was him by Munta Sareu, Mung Usam the Habarako, Zada, Jan Buch Kenada, the serious Halfan Habarakum, Chesamaya Tuna, Gada Fahasa, Che, Mung the Tuna Lumbane, Suku, Tulba, Tanzim the Parajakum, the Union the Parajakum, the Awazuku. Kabaiki, the Mala government, CM Sara Habarakulwadi, Kaiki, the Mala government, education minister, for the Munistos Mujawaki, Katasa, I answer you, Bakanawalama, Yo Habarakuma, Tasu, Cherati, Rotunuoma, Shio Hoda, Duazartel, and Duazartaraki, the Subakate, Rikinsapu, Meltas Ricardo, G. Ogaski, the Kamtuna Ziat scandal, Ragaleo, Olshir Bayum Habarokla, Murat Seitse, Ragaleo, Yo person proof nista, yo person regard nista. But see the mouth of the day Nazina Pajanam. The 2008 Najigam ne, that was him me murder Nazina Pajani. The 2008 number of seat Pajanam. Inam Khan. Zayo. I have a lot of people. حالت نے نوزی سلوخ منٹ بعد بیا روزی پیپر کی بھی داگے بیا رزلٹ راجی اوس ویریفیکیشن کی دیما ستا سو کمنٹ سکھ لما وقار کٹک سے چلا کم منگے کرپشن ذکر کو چاہیے یونیورسٹیانو کہ وسوم اقربا پر وری کیگی کرپشن کیگی بھاگے وانی خپل رائے رکھے جی لگ بھگ متا ٹیم عرفان بھائی ذکر رکھو چا بل جی کم وسما کوسچن تاسو کو ہما جواب نہ کو درتا سو بریک تلاڑے نو لگ متا پلیز ٹائم رکھے دس خبر ادا چے اگر کوسچن بز پہلا اگے مکمل کم بیاد دی جواب در کم بیاد ملگری چے میں خبر کی دی منے بہم لگا رکھتا ہوں کوشش ہو گئی جو مختصر اگر خبر راغون جی اگے نہ پس سے کم دے گلانی صاحب 2009 کے اعلان کو یا چے کم دے وہ سو دا 2017 کے چکلا رزرابانی صاحب چیئرمین سینٹ ہو نو اسٹینڈنگ کمیٹی جو اکڑا گی ورتول جیرا دسیس کو چلو ٹھیک تے اعلان مونگا کڑے دے کو عدالت نہ جکم بین ہو اگے شرائط کی دلیو مطلب دا غلطیاں نہیں دی اگے منے مونگا کینو یو کمیٹی جوڑا کے ودا سیزن چکم دی دا ٹکولا دا پرا دسیس چلا کروان جی صدران جی جوڑ سی دل تک سنگچ نظم صاحب خبر اکڑا اگا سٹینڈنگ کمیٹی چکم دا اگے خون پل رپورٹ ار ستائر کڑو وس باقاعدہ 4 نومبر مندے سندھ اسمبلی چکم دا اگے پراپر سٹیپ پوسٹ او سندھ کے دے سٹوڈنٹ یونین بہالا اعلان وکو جی او وس خوم دل سورز کے دن نبا اعتزاز حسن صاحب او سو دس وکیلان دی زم کول پٹے چکم دا لائر وینگ دے فرنٹ مین چکم وکیلان دی کم چے مطلب ویل نون وکیلان دی اگا چکم دے ابدا کیسو سپریم کورٹ کے بیار او چتے چکم دا مسائل دی بگے دا بمگا باس لگا ما اگے بارے کے دا جواب اوس دا کم ملگر تس دا کرپشن اوکڑا چے مطلب یونیورسٹی کی کرپشن کی گی یا نہ کی گی نو مونگا خبر دا سٹوڈنٹ یونین بارے کے کو مونگا چکم دے زخپلا دا پی ایچ ڈی سٹوڈنٹ نیم دا الیکٹرانکس ڈپارٹمنٹ او ما چکم دے دا دینا پہلا چکم فیس نو 31,000-32,000 سمسٹر ہو اوس ما 75,000 روپے صرف دا فیس جمع کو فرسٹ سمسٹر دا پر پی ایچ ڈی دا پر لگا دے زخپلا غیم چ مطلب دل کی فیس نو زیاد چل اخراجات ہم زیاد چل جی سی فنڈ چکم دے غان نیم شو نو دا چکم دا سیزون چکم دی دا بدل نہ کدا سٹوڈنٹ منے بدا پوج نہ راتلا تعلیمی اداروں کے بدا سیزون دا تعلیم کر دی بنے کدا جی انم بھائی لگ ٹائم راکے دا سیزون بنے کدا صرف کمیٹی پر انم نہ دی جوڑول پکار کنا سیم سره کنا مونگا دا وای مونگا پرون دغه مگر چې دا کم چې کم د احتجاج شوه دی پرون د نن د احتجاج جو سو پرونگا اسلام آباد کې زخپلا د پروګرسو ګروپ د ملګر سره ناسو مونگا دعوت ورکو چې تاسو مونگا پیا کې چې تاسو د احتجاج سره برکې دغه مونگا خپل پمپلیټ راکو هغه کې چې کم مسائل مونگا په ایم ټی ایم کې وسیم هټک صاحب ته پته دا او نظیم صاحب ته پته چې کم مسائل مونگا ایم ټی ایم کې اوچته کړي پرایویټ سکیورټي او تاسو نه
خو بالکل هغه هغه د مطالبات او سټوډنټ یونین هم پکې نو مونږ ورته ول چې ورور دا چې کم دی دا د سټوډنټ یونین چې کم دی دا ټول سټوډنټانو خبره ده هغه چې نه رائټ وینګ کم غدي لکه سیف شو او اسلامي جمعیت تل بشو دا چې سل دا مونږ پدې کې نه شامل وو مونږ پروګرسو ګروپ ته او مونږ چې کم دی مونږ به صرف لیفت وینګ خلکو سره دا سیس کوو نو مونږ ورته چې ګوره دا صرف لیفت وینګ رائټ وینګ خبره ده دا چې کم دی دا د جمعیت اسلامي طلبا چې کم دی هغه هم دا مسله ده دا د سیف کوم مسله ده ټول مسله ده نو مونږ به از سټوډنټ راوځو او دا چې کم دی دا سیزون دا پولیټیکل سیزون دی دا چې کم دی دا پولیټیکل وینګز نه بغیر تاسو نشئ کولای نو مونږ هغه ډیر په کړه بل مونږ ورته د بقایا مطالبات په خپل خپل شي چې صرف سټوډنټ یونین بحال شي نو هغه بره کې مونږ هغه ډیر بریف کړل خو دوی چې کم مو دوی ټارګټ چې کمو هغه دا سبا ولا نن ولا چې کم احتجاج او دا غو مونږ ورته دا وکه انا بس پکینو دا سیزون چې کم دی دا مونږ فیس کړی دی مونږ باندې کې سونه یونیورسيټي جوړ کړی دی مونږ باندې دفعات غشوی دی دا احتجاجونه مونږ کړی نظم صاحب ته هغه ته ټول د پته ما من خپل ادب پر ایف آی آر شوی دی اته ته دفعات په کې د شتګردي دفعات هم موجودو نو مونږ چې کم دی مونږ د دې شتګردي الریډي شکار یو او د دې واحد خل چې کم دی سټوډنټ یونین دی انام به یا وسیم به چې کم تل خبرو د نو دا څه دي چې مونږ چې کم دی مونږ سټوډنټ یونین خبره کوو یګه تاسو هم راځي پښتون سیب هم راځي اصل ټاپک دغه دی خبره د پدې کې شمه دی وشي چې سټوډنټ یونین چې کم دی دا څنګه به حاجی ته پر ارفان میں یو منٹ ہے لیٹ می کمپلیٹ پلیز جی مختصر وہ دماغ بالکل اونلی ون دی خپل خبر او کلو نو لگ رہا ہے منے خبر دادا جی جی زم گورنمنٹ کی ایگریکلچر یونیورسٹی کی جکم نے فسنو خلاف جکم نے ایم ٹی ایم جوڑ شو اگے بار کی جکم نے پراپرلی دا ہر فیڈریشن نے جکم نے یو مرگا را وس اگے سی ایم سیف سر جکم نے کینول دا اگے اس انشاءاللہ ود ان ون ویک کی دا جکم رٹ پر انشاءاللہ ہو رہی صحیح من خپل سترګل انشاء الله کړی دی زه په ټونه یو خبر تکوم چې سټوډنټ یونین او سټوډنټ فیډریشن چې کوم نه آکار دی چې هغه همیشه د سټوډنټس د رائټ لپاره خبرو کی او دا زم کار دی کوم موږ ځان چې کوم سټوډنټ لیډرشپ چې کوم مشران غنو زم کار دی چې موږ سټوډنټ رائټ لپاره کوم نه کارو پدې کې دا خبر نشته چې پښتون سیف یا پیپل سیف نټ واټس ګوینګ ان سوچ سو کوم وی په تیر ګورنمنټ کې زه کوم وخت 2000 تیر کو نمبر خبر کوم دی ان پی والا په هغه وخت ایم ڈی ایم جوړ شو موږ سره موږ سره اواز شوی بګینو موږ کیش مارل شوی نو خو موږ الحمدلله به دا کار کړی چې موږ ټول مرګ یو ځای راوست او موږ کې موږ دا مسله زموږ ټول یو ځای مخکې بوزو نشه دمه طرف ته زما اوس پټه چې تاسو په باندې هم خبره کوي یقینا چې تاسو کوم مسائل دي خاص کر سټوډنټس کا غیر فیسونو حواله سره دي کله هغه سیکشوال هراسمنت سومره کې سونه راغلي دي او کنور داسې مسلې روان دي او یقینا میډیا تاسو خبرې نه کوي تاسو دا حق جوړیږي چې موږ نه هم ګيله وکړي چې ول تاسو دغه کم تحفظات یا کم مطالبات یا هغه موږ حکومت نه رسو تاسو یقینا چې دغه حق هم جوړیږي موږ پښتون هم تاسو نه کومه اوره شاندما پروگرام کې بیا هر کله اولشر صاحب تاسو چې کومه مسلې دي کومه خبرې دي کوم مطالبات دي سره هغه حواله سره احتجاج کوي هغه خپل زبانی تاسو یو متحده طلبه محاذ جوړ کو ټول باغې کې تاسو را لې یو پښتنه بدا کوم شي کوم په 13 اپریل 2017 کې د عبدالخان یونیورسيټي مشال خان قتل واقعا مخې ته راغلی و دا هغه قسمه واقعاتو مخنیوي لپاره دغه تاسو سوکل آیا چې کوم کار هغه خوشو دغه شانتي چې بیا کوم خلکو باندې ځاونه لګي خاص کر سیکشوال هراسمنت په کې ډیر زیات کیسونه مخې ته راځي زمونږه معاشره د سدا چې ډیر زیات د شرم لاسه خلک هغه مخې ته نشي راوړي دا هغه د مخنیوي لپاره دغه طلبه تنظیمونو سګامونه پورته کړ تاسو ته ما په اولنی سوال په جواب کې هم دا وایو د دې سوال جواب هم تقریبا کوم بش دغه دی چې په پاکستان په تعلیمي ادارو کې د یونین چې کوم جمهوری اداره دا غو نشته چې کوم طالب علمانو ته دا موقف را هم کوي چې غي د کلاس نه کله فارغ شي غي د خپل سټډیز نه فارغ شي غي د خپل سیمستر د ایگزام نه فارغ شي غي ته په یونیورسيټي کې هم نصابي سرگرمیانه کې غره سپورتس تي کې غره ډیبیټس تي کې غره صحتمند چې کوم دغه دی ډیبیټ ته په مختلفو معاشرتي مسلو باندې غي موقف ته فراهم کی اسلامی جمعیت طلبا سره سم نور تنظیمونو چې په یونیورسيټي کې کم دي موږ په یونیورسيټو کې په تنظیمی حیثیت کې کوشش کوو چې سټوډنټانو ته د ښه یو انوایرنمنت ورکو د ښه یو پلیټ فارم ورکو چې هغه په مختلفو اکټیویټیز کې موږ سره شریک شي او جوړ شي را سره د دې قسمه واقعیاتو مخنیوي د لپاره زمونږه دا مطالبه پا
په دې ایم ټی ایم کوم دا دا منګه هر وخت کلم په فورم باندې کینو کچری د پاکستان او د دې پښا باندې کته سو ګوري د مشال خان د قتل پښا نو دا غي پښا باندې چې کوم ستوري راغلی دا او د جی ای ټی چې کوم ریپورت ته پای کې مین کلپریټ هغه خلک غنل شي چې چا خلاف مشال خان خبره کړې و په یونیورسيټي چې کومي تعلیمي مسلې وي کاغه د فیس مسله و کاغه په یونیورسيټي کې د ډپارټمنټ کې سہولیاتو مسله و یا د غي نقطه هم دغه دا چې کوم आवाज هغه اوچت کړي او د سره خلاف هغه आवाज اوچت کړي نو هغه ته دا هغه سزا ورکړي شو هغه خاموش شو او په هغه باندې چې کوم د توهین رسالت هغه الزام لګیدل نو هغه سيزونو د پاره بیا یونیورسيټي د تنظیمونه هغه څه ګامونه پورته کړي په 2017 کې دا واقع شو د مشال خان او په 15 نومبر 2017 اسلامي جمعیت طلبه پختون سٹوډنټ فیډریشن پیپلز سٹوډنټ فیډریشن انصاف سٹوډنټ فیډریشن او په پېښور یونیورسيټي کې کار کوونکي چې کومې علاقائي سوسایټیانې دي هغه یو تنظیم جوړ کو یو انجمنونه جوړ کو د متحد د طلبه محاس په نوم باندې او موږ یو خپل بروشر جوړ کو یو 20-25 ورځې په یونیورسيټي کې موږ کمپاین چلو او سټوډنټانو ته د رسیدو په خ غنټه د سټوډنټانو باندې سره ملګری کړو او په 28 نومبر پرونه ورځ واغه په 28 نومبر 2017 چې کله موږ راووتو او د یونیورسيټي اډمنستریشن بلاک ته ورسېدو نو موږ سره په زرګونو سوونو زرګونو خلک چې پای کې میل سټوډنټانو مو پای کې فیمیل سټوډنټانو مو د مختلفو ډپارټمنټونو د مخوین دي موږ سره شامل وي موږ سره یونیورسيټي انتظامی تخپل مطالبات کې خود له تقریبا 6 غنټه زموږ مذاکرات وشو اغه رز نه احتجاج شروع شو د 28 نومبر نه او زمونږ یو مطالبه چې کوم واغه د فیسونو مطالبه و چې هغه نه حل کېده هغه ودا موږ سندیکیټ تک دل سندیکیټ چې کوم میټینګ په 7 نومبر پای کې 7 دسمبر باندې اډیشنل ائټم 8 په سندیکیټ په ایجنډا باندې په 12 نومبر دسمبر باندې اجلاس شو سندیکیټ او الحمدلله د فیسونو چې کوم د کمی هغه مسله و پای کې موږ کامیاب شلو خو کچری په یونیورسيټو کې طلبه یونین بحال شي کچری په یونیورسيټو کې دا د ډیبیټ د کلچر جوړ شي په یونیورسيټو کې کوم معاشرتي مسلې دي پای باندې ډیسکشن شروع شي سټوډنټانو دا موقف فراهم شي یغي د خپل صلاحیتونو اظهار وکي د خپل کلاس نه بهر نو دا کیسه واقعي ده د دې مخنیوي به شي جی وسم خټک صاحب ستاسو سوال له تور مخ کې به عرفان به ته انعام به ته یو کوم د خبرو کړ چې چونکی دا پروګرام په طلبه یونین باندې نو په کار چې په دې باندې فوکس مسایلو باندې دی ا مونږ په دې باندې فوکس وکړو بجای د دې چې مونږ خپل مدر وینګ تلاړ شو د دا عوامي نېشنل پارټي کرپشن ذکر وکړو او ورسره دا ویل چې دی هغه ټایم کې نو کیدیش دی ته یاد وي چې کله التا د سټوډنټ مسلې را لې نو پښتون سټوډنټ فیډریشن دا ایم ټی ایم لیډینګ کړی دی او خپل حکومت کې خپل حقوقو د پاره اواز اوچت کړی دی بیا به زرا شمه د یونیورسيټي طرف ته یونیورسيټي اټنامس باډی دا جی دا اټنامس باډی دا د کې کتا سو زمونږ ګورنمنټ وګوري تاسو سره به د فیګرز کې دي شی وی هم چې زم په ګورنمنټ کې تاسو مر ګرانټ ورکړې شوی دی او د 13 شپږو کالو کې دی د سمره ګرانټ اچ سی په مت کې ورکړې شوی دی هغه هم تاسو وګوري او یو طرف ته بیا د تعلیمي ایمرجنسی خبرې کیږي نو په کار دا چې تعلیم د عام کې دا نه چې تعلیم لکه څنګه چې وقار بي وقار به یو ویل چې ما 31-32000 فیس جمع کول اوس ما 75000 جمع کول نو په کار چې په دې باندې هم فوکس وشي صحیح ها زه اوس د هغه طرف ته ځم تاسو د ما پرمن ماحول دا غزه کرو کو مونږ خو څنګه چې ما شروع کې ویل چې مونږ د عدم تشدد د فلسفې لاندې سیاست کوو د سټوډنټانو د حقوق مونږ به لکه اختلاف وی زمونږ نظریات په بدل وی او چې کله د سټوډنټ مسله راغله د مونږ ارسو ورست کړی دی او هغه مسلې ته مونږ راغلی یو او پاغه باندې ټول تنظیمونو مشترکه واده چت کړی دی مونږ جیل کې روټه په یو تاریخ وړلې دا مونږ باندې اف آی آر په یو ځای کې شوی دی بیا مونږ د سټوډنټ د رائټس خبره چکوونه بیا مونږ لپاره مهم دا دی صحیح انعام صاحب جی جی سو اچ کوم هغه مالا 13 اپریل لغه د واقعي ذکر وکړو د مشال د اخر مخنیوي لپاره یاستاسو کوم تنظیمونه جوړ شي او نور د شانت سیکشوال هراسمنت کې سونو راځي هغه باندې تاسو په تنظیم یا باندې څه دباو چولې دي چې هغه کې سونو کې کمې راشي یا هغه بالکل ختم شي زه دا ټول نه امپورټنت خبره کوم جی ټول نه اهم خبردارا راځي چې نن دا سونو مرګري زمانہ سره ټول فیډریشن والے دي پښتون سیف پیپل سیف اسلامي جمعیت طلبه او یقینا چې سیاست کې کوم نه په کی پی کې د ریسلور بزنس فیډریشن ډېر اهم رول هم دی جی ورګه په فرنٹ رو باندې کوم دا سو فیډریشن جی کوم دی نن نه چې کوم نه د دې ته ما چې سما تنظیمي کوم مشران دي زما خپل هم تنظیم کې سره لګړې او داشتا سی ایم صاحب نو پراپرلی جی کوم ټایم لزا خلم صحیح کینو هغه سره جی کوم ډایلاګ کو
خبره چې کوم نه او ان شاء الله هغه خبره دا کنه یو وړه غنده فیصله به چې کوم شروع خپل سری دوره سي کنه معمولی غنده چې کوم موږ سٹارټ واغ ان شاء الله شي کیږي سی ام سیف اگری دے تاسو دا لیکل در کوم سی ام سیف بری خبره باندې کوم نه اگری شي لګي منګه سټوډنټ یونین چې کوم جوړ کو زګه چې زم سی ام سیف خپل د سټوډنټ فیډریشن رکن پاتې شوی دی صحیح نو هغه خپل دا کوشش کوي چې خبره دا کوم ابلو هم دی ویل چې زماره وړ چې سټوډنټ اوسو کوم که چا سره پړل کې سکه در ویو غنوي ما سره کده شتا صحیح نو زه دا د کوم نه اوپن نه خبره کوم چې راځي په کی ونه فلور باندې سونه مسلې دي سونه خبرې دي ها بل خبره په معمولی یو ځای کې چې کوم نه ډپارټمنټ کې یو مسله راغله نه هر کې دا زه تاسو چې کوم دا یو مزما په ګریجنو سټای کوم چې کوم تنظیم شته په پښاول نو سټای کوم تنظیم شته کدارین علاوه زه خپل چې کوم دا سټای کوم نه حاضر ما کوم مسله ان شاء الله زه سره چې کوم نه وړاندې ما تنظیم نه پاره موږ د سټوډنټ رائټ نه پاره خبره کوو سټوډنټ رائټ پاره چې کوم نه منډه وو سټرګل وکړو ان شاء الله تعالی صحیح فیډریشن صحیح انام صاحب مخنه غواړم وخت هم را سره مختصر دی وقار خټک صاحب نه ما اخیری پښتنه کوم او خټک صاحب چې د کوم مسلو موږ ذکر کوو د واقعیات مخې ته راځي دا غیر مخنیوي لپاره یا چې تاسو کوم د فیسونو هغه وکړل په دا عقل باندې دا د طلبه یونین یا تنظیمونه اول نه یو ځکه هغه ولې आवाज نه اوچته جی پہلا خبر خدا جتا سودا مشال خان خبر اوکلا جی مشال خان چکم دا غشیو چکم دا سینٹ کمیٹی چیئرمین صاحب ڈکڑے رضا ربانی صاحب نو پے کی کچری تا سودا موبائل کیو کرما دا سکرین شاٹ یو نو بس لے چکم پوائنٹس اگے دا خبر اوکڑا چیرا دا چکم دے سٹوڈنٹ یونین چکم دے ډیر اہم رول ادا کڑے دے ڈکٹیٹر خلاف او اگے نہ علاوہ چکم دے کچری دا مشال دا سٹوڈنٹ یونین موجود وا نو مشال خان ہونے کی سونا با پ یونیورسٹی پ کیمپس کے اندر اتلا زگے چ اگے بخپل پریزیڈنٹ وا اگے بد سیزونا ہینڈل کولا او اگا چکم دے سٹوڈنٹان هم منې کوله چې تاسو هم غشي او دا مسله چې کوم د زمي سره او د سره به ډیسکس کوله او تاسو چې کوم خبره وکړه د فیسونو چې تاسو ولې نه یوځای کېږي مونږ یوځای شو یو مونږ ایم ټیم دا 2015 نه چلو 18 دن مو په 2015 کې چې کوم احتجاج شوی د 2016 کې په کې مونږ 18 دن درنه ور کړې د پخ ټیم کې چې کله اګریکلچر ډایریکټریټ کې حالت کې مشرمان باندې دهشتګردو حمله وکړه او هغه ټیم باندې هم مونږ راووتو چې یاره مونږ د دې سیزن یې ولا نه بخنه غواړم پروګرام وخت هم ختم دی نام خان تاسو ته وایي چې تاسو مطالبي هغه ادا کړی چې تاسو د چیف منسٹر یعنی محمود خان صاحب سره هم ملاو کې تاسو خپل مطالبات هغه ته مخې ته کینی ډیره زیاته مننه انعام خان ډیره زیاته مننه وقار خټک صاحب ډیره زیاته مننه اوسم خټک صاحب ډیره زیاته مننه ولشیر صاحب اجازه راکړئ د الله پامان